أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، د سرور کائنات صلی الله علیه و آله وسلم ژوند. محترم ورونو، زموږ قصه دې ځای ته رارسېدلې وه. دا لوی اعجاز او معجزه ده چې دغه لرې مسافه په دغه لږ وخت کې قطع کیږي، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دنیا و اسمان ته ورسېدی چې موږ اول اسمان ورته وایو. د اسمان دروازه بنده او تړلې وه. جبریل علیه السلام دروازه وټکوله. د دروازې محافظ ویل څوک یې؟ ویل جبریل. محافظ ویل بل څوک تر سره شته؟ ویل هو محمد را سره دی صلی الله علیه و آله وسلم. د دروازې محافظ ویل امر نه دی راته سوی چې بې له ده څخه یې و بل چاته ور خلاصه کړم. د اسمان دروازه بنده وه و بل چاته نه خلاصېده بې له هغه چا څخه چې الله جل جلاله اجازه فرمایلې وه، او اجازه هم بې له محمد صلی الله علیه و آله وسلم د بل چا دپاره نه وه. دروازه خلاصه سوه او زموږ امام او پیشوا سرور کائنات جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و اول اسمان، یعنی د دنیا اسمان ته داخل سو. هلته یې عجیب او نادر شیان ولیده. ملایکې ولیدې. ورونو، اسمان په خپله د دود پر قسم دی، او دا چې پر دغه اسمان څنګه ملایکې ګرځي او هلته دروازې سته موږ نه په پوهېږو. دا د خالق قدیر کارونه دي. ان الله على كل شيء قدیر. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هلته یو سړی ولیدی، ډېر جګ سړی چې 80 ذراعه یې جګوالی و. ذراع د پخوانۍ زمانې د اندازه کولو آله وه، لکه د نن ورځې متر، او ذراع تر متر کمه ده، تقریبا نیم متر کیږي. نو د متر په حساب د دغه سړي جګوالی 10 متره و، او د دغه جګ سړي پر شاوخوا نور ډېر زیات خلق وه. دغه نفر چې د راسته طرف خلقو ته وګوري وخاندي، او کم وخت چې د چپه طرف خلقو ته وګوري وژاړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په تعجب کې سو. ویل یا جبریل، دا څوک دی؟ جبریل علیه السلام ویل دا ستا پلار آدم علیه السلام دی. ورونو، د آدم علیه السلام قد او جګوالی 10 متره دی، او د هغه وخت ټول انسانان په دغه اندازه جګ وه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې د هغه وخت څخه انسانان د قد او قامت په کمیدو کې دي، حتی تر اوسه پورې، او نور به هم پسې کمیږي. مګر هغه وخت یې جګوالی په دغه اندازه سره و، یعنی په شروع او ابتدا کې. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه وکړه چې دغه د ده پر شاوخوا دغه نور څوک دی، او د ده د ژړا او خندا سبب څه دی؟ جبریل علیه السلام ویل دا یې اولاده ده. د راسته طرف خلق یې اهل جنت دی، یعنی جنتیان دي، او د چپه طرف خلق یې دوژخیان دي. آدم علیه السلام چې هغه اولادې ته وګوري چې جنت ته ځي خوشحاله سي او وخاندي، او بیا چې هغه اولادې ته وګوري چې دوژخ ته ځي خفه او غمجن سي وژاړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د آدم علیه السلام قیافه بیانوي او فرمایي آدم علیه السلام ډېر جګ سړی و، صحن او غنم رنګه سړی و، سپین پوستی نه و، ډنګر و او جګه پزه یې وه. نو د آدم علیه السلام د شکل او قیافې تعریف داسې سو جګ، ډنګر، صحن او غنم رنګه سړی دی. او دلته په دغه اول اسمان کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور ډېر عجب شیان ولیده چې د هغې جملې څخه یې خلق ولیده چې په یوه لو واله کې او بازي کوي.
ځینې علما وایي دغه والد د وینو وه، د اوبو په عوض وینې پکښې بهېدلې. دغه نفر به په دغه وینو کې اوبازي کول، څو په ډېره ستړیا به د ولې وغاړې ته ورسېده او د ستړیا په سبب به یې خولې وازې نیولې وې، خو دلته به ملایکو پر مخ په ډبرو ویشتل. حتی مخان به زخمي سوه او وینې به ځینې بهېدې او بیرته به په اوبازي هغه بل طرف ته رهي سوه، خو هلته بیا دغه د ډبرو وارونه پر کېده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په تعجب کې سو، ویل یا جبریل دا څوک دی؟ جبریل علیه السلام ویل دا هغه خلق دي چې د یتیمانو مال یې خوړی. ورونو، هر هغه څوک چې د یتیمانو مال خوري پس له مرګه به په عالم برزخ کې د قیامت تر ورځې دغه عذاب ورکول کیږي او بیا یې په قیامت کې جزا د دوزخ اور دی. دا یې هغه اولنی او کوچنی عذاب دی چې د مخه تر قیامت ورکول کیږي او په قیامت کې بیا اشد عذابونه ورته ګوري. الله عز وجل دې پناه راکړي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور خلق ولیده چې ډېر لوی نسونه او خېټې یې وې، ستونې ستخ پر مځکه پراته وه او د فرعون قوم به د هغو پر خېټو او نسو تېرېدی. تاسې ته معلومه ده چې الله عز وجل د مخه تر قیامت په عالم برزخ کې د فرعون و قوم ته جزا ورکوي او جزا یې په دې ډول سره ده چې په یوه شبه روز کې 2 واره اور ته بیول کیږي. یعنی اوس یې عذاب پرله پسې نه دی، فقط 1 وار په ورځ او 1 وار په شپه کې پر اور عرضیږي او بیا بیرته راوستل کیږي. دغه جزا یې تر قیامت د مخه ده او بیا په قیامت کې اشد عذاب ورکول کیږي. نو دغه د فرعون قوم چې به اور ته بیول کېده او بیرته راوستل کېده د دغه لوی نسو خلقو پر خېټو به تېرېده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه وکړه، ویل یا جبریل دغه څوک دی؟ جبریل علیه السلام ویل یا رسول الله دغه لوی نسي خلق سود خوړونکي دي، هغه چې په دنیا کې یې سود کاوه او ربا یې خوړله، او هغه کسان چې د دوی پر نسو تېرېږي هغه د فرعون قوم دی چې 2 واره و عذاب ته بیول کیږي. خو د تګ او راتګ لار یې دغه د سود خوړونکو نسونه دي، هغه چې په دنیا کې به معاملې په سود او ربا سره کولې. ورونو، هغه کسان چې سود او ربا کوي هغه بد او حرام کار کوي او الله عز وجل دغه خلقو ته د جزا او تهدید په ډول سره د سورة البقره په 209 نمبر آیات کې فرمایي فأذنوا بحرب من الله ورسوله، یعنی تاسې د الله عز وجل او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د جنگ دپاره ځانونه تیار کړي. هغه څوک چې سود او ربا کوي هغه ته به د قیامت په ورځ وویل سي چې اسلحه دې در واخله. سود خوړونکی به وایي د چیش دپاره؟ وایي د الله عز وجل سره د جنگ دپاره. او هغه څوک چې د ربا مال خوري هغه به د قیامت په ورځ د پیریاني او میرګاني سړي په شکل راپورته کیږي. او دا هم تاسو ته معلومه ده چې پیریاني او میرګاني پر لارې نسي تلای. سود خوړونکی انسان دغه ټول تکالیف او د قیامت عذابونه د دې دپاره قبلوي چې یو 5 پیسې په دغه نابوده او بې بقا دنیا کې وګټي، او هغه هم بیا و داسې چاته ځینې پاته وي چې نه په شو یادوي. خیر، د جزئی او فانی ګټې دپاره لو او ابدي ګټه د لاسه ورکوي. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم داسې خلق ولیده چې د هغو سره وراسته او بدبویه خواړه ورسره وه، ډېر بد بویه تلی، خو په عین وخت کې نور پاک تازه او خوشمزه خواړه هم ورسره وه. مګر دغه خلقو هغه پاک تر او تازه خواړه پرېښول او هغه بدبویه وراسته خواړه یې خوړل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ډېر تعجب کې سو، څوک دی چې ښه او تازه خواړه پرېږدي او بدبویه وراسته نجس خواړه خوري؟ نو ویل یا جبریل دا څوک دی؟ جبریل علیه السلام ویل دا زناکاره دی، هغه زناکاره چې حلاله او پاکه زوجه به پرېښول خو خبیث او نجس ناروا ته به رجوع کول. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دلته په اول اسمان کې ډېر شیان ولیده او بیا یې د اول اسمان څخه و 2م اسمان ته د جبریل علیه السلام په ملګرتیا تشریف یوړی
هلته یې هم نور ډېر عجیب شیان ولیده چې پر هغو سربیره یې دوه مشرف او معززه انبیا هم ولیده چې یو عیسی علیه السلام او بل یحیی علیه السلام و. دواړه ځوانان او الله عز وجل ته مقربه انبیا وه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عیسی علیه السلام د شکل او قیافې وصف داسې بیانوي. عیسی علیه السلام په رنګ سور و، یعنی د مخ رنګ یې د سپینواله څخه و سروالي ته مایل و، نه جګ او نه ګردی و، یعنی میانه قده و. پر مخ یې ډېر خالونه درلوده. کم وخت چې به سر وښوراوه ستا به داسې خیال سو چې د وریښتانو څخه یې اوبه څڅېږي، یعنی وریښتان یې لکه لانده داسې معلومېده، که څه هم هغه به نه وه لانده. دا د عیسی علیه السلام وصف او شایست دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې وموږ ته بیانوي. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و درېیم آسمان ته تشریف یووړی. هلته یې یوسف علیه السلام ولیدی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي والله ما رأیت اجمل منه، یعنی قسم په الله تر هغه شایسته مې نه دی لیدلی. او فرمایي و هغه ته نیم شایست ورکول سوی و. څنګه نیم شایست؟ خلق د دې جملې و مقصد ته نه متوجه کیږي. مقصد دا الله عز وجل چې څونه شایست خلق کړی دی هغه پر دوې حصې ویشل سوی دی. یوه حصه یې یوازې یوسف علیه السلام ته ورکول سوې ده او هغه بله حصه یې و ټول بشر ته ورکول سوې ده. نو ته و دې جمال او شایست ته فکر وکړه. د مصر ښځو پر زلیخا ملامتي ویل چې زلیخا د خپل مرئي څخه نفساني غوښتنه کړې ده. نو زلیخا و هغو ښځو ته میلمستیا جوړه کړه. ښځو ته یې میوې او چړې کښېښولې. نو یې یوسف علیه السلام ته وویل ورسه. کم وخت چې دی علیه السلام ورغلی هغه ښځې دا د ده و بې مثاله ښایسته په حیرت کې ډوبې سوې. په خپلو ځانو نه پوهېدې، مبهوته او بې حاله سوې. نو د میوې په عوض کې خپل لاسونه په چړو پرې کول. الله عز وجل دا د دوی حال موږ ته په قرآن مجید کې بیانوي او فرمایي فلما رأینه اکبرنه. کم وخت چې دغه ښځو یوسف علیه السلام ولیدی ډېر زیات ښایسته یې وبلی. وقطعن ایدیهن، او پرله پسې یې خپل لاسونه پرې کول. الله عز وجل داسې ونه فرمایل قطعن ایدیهن، یعنی د طا په زور سره یې ونه ویل، ځکه په دغه صورت کې مقصد یو وار پرې کېدل دي، بلکې د طا په شد سره یې وفرمایل چې ترجمه یې څو واره پرې کېدل دي. نو هغو ښځو په تکرار سره خپل لاسونه په چړو پرې کول او په ځان نه پوهېږي. وقلنا حاش لله ما هذا بشرا، او دغه ښځو وویل الله د عجز او نقصان څخه پاک دی، دغه ځوان انسان نه دی. ان هذا الا ملک کریم، نه دی دغه ځوان مگر ملائکه مکرمه. دا شکل د بشر شکل نه دی، بلکې لکه ښایسته ملکه. د یوسف علیه السلام ښایست په دغه اندازه و، مګر د ده علیه السلام درجه د ده د ښایست په سبب نه ده، بلکې درجه په نبوت او په هغه علم او حکمت کې ده چې الله عز وجل وده ته ورکړې وه. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و څلورم اسمان ته تشریف یووړی او هلته ادریس علیه السلام ولیدی. هغه یې ښه راغلی ووایه او بیا د هغه ځای څخه و پنځم اسمان ته ولاړی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې هلته مې هارون علیه السلام ولیدی، یو عزتمن شیخ او معتبره سړی و. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و شپږم اسمان ته تشریف یووړی او هلته مکرم رسول کلیم الرحمن موسی کلیم الله ولیدی. او بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و اوم اسمان ته تشریف یووړی او هلته بیت المعمور ولیدی. بیت المعمور د اهل سما کعبه ده، لکه څرنګه چې زموږ د مځکې د انسانانو دپاره کعبه سته، لمونځ ورته کوو، طواف پر کوو، همدارنګه د اهل سما دپاره کعبه سته چې بیت المعمور ورته ویل کیږي. او الله جل جلاله دغه بیت المعمور د سورة الطور په 4 نمبر آیات کې ذکر کړی دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه بیت المعمور په باره کې فرمایي د ورځې 80,000 ملکې طواف پر کوي
او هغو ملائکو ته بیا د قیامت تر ورځې بل نوبت نور رسېږي. هره ورځ نورې نوي او یا زره ملکې د طواف دپاره ورته راځي. وما يعلم جنود ربك الا هو. دا د الله جل جلاله مخلوق او لشکرې په خپله الله جل جلاله ته ور معلوم دي. او دغه اوم آسمان په ملائکو ډک و او ټوله ملائکې د الله جل جلاله په عبادت مشغوله وې. څوک پر سجده، څوک پر رکوع او چا تسبیحات ویل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې په دغه اوم آسمان کې یو لویشت ځای نه و مګر هلته ملکه وه او الله عز وجل ته سجده یا عبادت کاوه. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي دلته مې یو سړی ولیدی چې و بیت المعمور ته یې تکیه کړې وه او هغه سړی تر هر چا دغه ستاسې د ملګري سره مشابه و. ستاسې ملګري د لفظ څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل ځان مقصد و، یعنی هغه سړی په رنګ او شکل کې زما مشابه و. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.